السلام علیکم MS اکیډمي کې راته هرکلی وایو. نن به مونږه فارم جوړو. HTML کورس مونږ already فارم چې کوم دی هغه ټول ټیګونه مونږ ویلي دي. نو نن به مونږ فارم جوړو پریکټیکل چې دا څنګه مونږ یوز کوو. نو ما نوټپیډ پلس پلس آن کو. دلته زه علم فارم ټیګ کلوز کوم زه فارم ټیګ فارم ټیګ چې کلوز کی دلته به راشي په دې کې به والي زه په فی ټیګ کې علم فی ټیګ کلوز کوم. دلته انپوټ زه علم فل نیم ولیکم فل نیم او دلته انپوټ والم ټایپ کې زوالم ټیکس دا already مونږ ویلي دي په یوټیوب باندې مونږ ویډیوګانې جوړې کړي دي. تاسو پلیلیسټ ته لاړ شئ HTML کورس پلیلیسټ ته هلته به تاسو ته میلو شي. دلته زه پلیس هولډر ورکړم دا زه ریکویر زه دلته ورکړم ریکویر auto focus هم ورکړم auto no audio auto focus یا زه دا کنټرول ډي کوم auto focus دی ایسی کوم. دلته father name بیا کنټرول ډي CNIC زه ورکړم. دلته به زه نمبر ورکړم نمبر پلیس هولډر ټایپ یور father name or put your CNIC داسې مو ولیکلو. کنټرول ډي دلته فون نمبر ورکړم فون دلته ډیټ آف برث ډیټ آف برث دلته زه ورکم ډیټ پلیس هولډر به زه ریموو کم. دلته زه ورکم پاسورډ او دا زه کافي کم دلته م ورکم سیو کم. وګورو دا څنګه راغم دا موږ سره داسې راغم. دلته ما auto focus ورکړی دی نو دا ډایرکټ سلیکټ دی. دلته ورکوپی ټایپ ورکو
radio, radio دلته name ورکو name کې زه ورکم gender control D کوم دا زه په یو key tag کې علم زه ورکم female او دلته زه ورکم male وګورو دا څنګه راغله داسې راغله ها دلته زه په فی ټیګ کې وعلم پیراګراف ټیګ کې type check box دلته ورکو mat rec control D delta F A delta B A دا سیو کوم زه ریفریش مې کوم دا موږ سره داسې راغله دلته زه یو بټن علم دلته والم input submit value زوالم and the reset delta and save دا ما سره بټن راغله div دلته زه کلوز کوم div Tailwind CSS والم style info xing margin auto زه ریفریش کوم دا ما سره سنټر کې راغله او یو کلر ورکوم بیکګراوند کلر بیکګراوند زه ورکوم ګرې padding the ورکم 20 پکسل ما سره په padding اپلای شو space ورکم non breakable space non breakable space and non breakable space
دلته هم زه ورکړم. نو دلته ما نان بریکبل سپیس ورکړو په ایچ ټي ایم ایل کې، او دلته مې سی ایس ایس لږ اپلای کړو د انلاین سی ایس ایس. دا مونږ د سی ایس ایس کورس کې انشاءالله وایو، او دا چیک باکس دی، دا ما کلر ورکړو. نو دغه رنګ فارم مونږ پې اپلای جوړولی شو په ایچ ټي ایم ایل، او بیا چې دې سره سی ایس ایس شي نو بیا ډېر ښه فارمونه ده. اوس ما په سینډ بټن کلیک وکړو، دلته ما نه نیم غواړي، زه نیم ورکړم، بیا سینډ بټن باندې کلیک کوم، ما نه دلته فادر نیم غواړي. زه کلیک وکړم، دلته بیا نمبر غواړي، دلته لیټر وغیره نشم ورکولی، دلته به زه نمبر ورکوم، فون سی این سی نمبر، دلته فون نمبر، دلته ډیټ آف برث، دلته چې زه ورکړم پاسورډ، دلته زه میل باندې کلیک وکړم، فیمیل، او دلته زه دا ټول سلیکټ کولی شم، چیک باکس کې ټول زه سلیکټ کولی شم. زه کینسل ووهم نو دا ټول ریفریش شي. انشاءالله چې سی ایس ایس کورس کمپلیټ کړو بیا به ښایسته فارمونه جوړوو، لکه لاګون فارم. ته زموږ چینل دې سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ، بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ نوي ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. تھینک یو.